اسلام علیکم دوستان دا ویڈیو خاص کر دا ہوپ کا سان دا فار دا چې کم خلک وایي چې مون ویڈیو سرچ وو په یوټیوب پر سرچ کې کله مون دا هر شی ویڈیو سرچ کو دا هغې ویڈیو ریلیټډ په هزارو ویډیوګانې نور ګرځي خو چې کله بیا مون خپل ویڈیو سرچ کو یا د خپل د ویډیو ټایټل چې دی هغه په سرچ بار کې ولیکو زموږ ویډیو چې دا په سرچ کې نه راځي د هغې زموږ د ویډیو ریلیټډ چې نورې جوړ شوي دي هغه ویډیوګانې ټولې مخ ته راشي یعنې په سرچ کې راشي خو زموږ ویډیو هېڅ کله نه راځي د دې وجه څه ده او دا زموږ ویډیو په سرچ کې موږ څنګه راولو دا یو ډېر مهم او ډېر خوندور طریقه ده چې موږ تاسو ته درښوي درې طریقې دا لري نو تاسو به هغه درې طریقې استعمالوئ ستاسو په ویډیو باندې به لازمي ویوز هم راځي او ستاسو ویډیو به په سرچ کې هم راځي او ستاسو ویډیو به هر چا ته مخ ته هم ورځي نو دا ډېره ښایسته طریقه ده په دې کې موږ تاسو ته درې هغه طریقې درښوي چې د هغه درو طریقو په وجه سره ستاسو ویډیو و هر چا ته رسېدلی هم شي و هر چا ته چې دی هغه سرچ وکړي هغه به په سرچ دوستان اول چې تاسو کله هم ویډیو په سرچ کې راولئ د هغه لپاره به یو مهم کار تاسو کوئ چې کله تاسو ویډیو اپلوډوئ د ویډیو اپلوډېدو څخه بعد کې به تاسو ټیکس لګوئ هغه ټیکس به تاسو لګوئ کم ټیکس چې وایرل وي یا کم ټیکس چې خلک ډېر سرچوي نو ډېر ملګري اوس دا پوښتنه به هم کوي چې هغه ټیکس به موږ د کم ځای پیدا کوو یا به موږ ته څنګه معلومات کېږي چې دا ټیکس وایرل دي دا ټیکس خلک ډېر سرچوي په دې ویډیو کې زه خو مختلفو ویډیوګانې اپلوډوم ما ته څنګه دا معلومات وسي چې مثال دا ټیکس چې دی وایرل خلک یې مثال ډېر سرچوي یعنې ډېر خلک دا وګوري ډېر معلومات به موږ څنګه کوو نو دغه دوې طریقې به موږ تاسو ته د دغه معلومات وښيو چې تاسو ته هغه وایرل ټیکس دی او د استعمالېدو ټیکس دی هغه تاسو رااخیستلی شئ په ډېره اسانه طریقه په خپل ویډیو کې مثال ایډول سي چې کله تاسو هغه خپل ویډیو کې هېر کی نو چې کم ملګری هم تاسو ویډیو سرچوي یا د نورو ویډیو سرچوي تاسو په سرچ کې به یعنې د هغو خلکو په سرچ به ستاسو ویډیو لازمي راځي نو دوستان هغه دواړې طریقې چې دي موږ به تاسو ته دلته د موبایل پر سکرین باندې در وښیو اوله هغه طریقه به موږ تاسو ته در وښیو چې د ګوګل کیورډ پلینر چې دي هغه څنګه کار کوي او د هغه سره موږ ټیکس څنګه راځي سو دوهم هغه طریقه ده ریپی ټیکس کوم دي دا هم یو ویب سایټ دی د دې سره هم تاسو په ډیر اسانه طریقه سره هغه یو سوي یا دی هغه وایرل سوي چې کوم ټیکس دی هغه تاسو راځتلی شي او خپل په ویډیو کې اډ کولای شي نو دا ډیر خوندورې طریقې دي کچې تاسو دا دواړه طریقې زموږ سره د موبایل پر سکرین باندې وګورئ او تاسو په دې باندې سم خلاص کې خپل په ویډیوګانو کې ورکړئ نو ان شاء الله چې کله هم تاسو کم خلک هم ویډیو چې دی هغه سرچوي د هر شي په باره کې چې وي نو ستاسو ویډیوګانې به د هغه سر سلان دی لازمي راځي او خلک به ګوري ستاسو ته به واچ ټایم او ویوز او سبسکرایبر لازمي ملاویږي نو ملګرو کوم چیرې ویډیوګانې پر شي ویډیو لایک کړئ د ملګرو سره شیر کړئ او تر چیرته اوس موږ چینل سبسکرایب کړی نه موږ چینل لازمي در سره سبسکرایب کړئ څنګه تاسو د موبایل سکرین ته راسي ملګرو اوس به موږ تاسو ته دواړه هغه طریقې در وښیو ګوګل کیورډ چې کوم دی ګوګل کیورډ پلینر هغه څه کار کوي او په څه طریقه موږ ټیک جنې را ایستلی شو او دوهم هغه طریقه ده ریپیټ ټیک چې کوم دی دغه طریقه باندې یعنی د دغه سره موږ څنګه ټیک اخیستلی شو او د دې دواړو وجه څه ده چې د دواړو څخه خلک ټیک اخلي ولې دی اوس نه اخلي اوس په دې کې دواړه وجه دا دي چې په دې کې یو ایزي دی او یو چې دی هغه سخت دی سخل کم خلک چې مثال هغه په هر څه باندې سر خلاص وي یعنی هر څه کولای شي د هر شي آیډي جوړولای شي هغه ډایرکټ د ګوګل پلینر کې ورسره چې دی هغه خپل ټیکس ودا شي چې دی حاصلوي او کم خلک چې آیډي ودا شي یا ټیم نه ضایع کوي مثال د ټیم سره علاوه هغه غواړي چې څنګه کیورډ راواخلي او ډایرکټ ټیبل لګي مثال ټیکس هغه ډایرکټ په ویډیو باندې راوایخلی او ډایرکټ ټیبل لګوي نو د دې دواړو فرق دا دی چې یو لږ سخت دی او بل چې دی ډیر اسانه دی نو اوس به موږ اوله وار ورسو کروم براوزر ته چې څنګه موږ کروم براوزر ته ورسو تاسو به ریپیټ ټیکس چې څنګه سرچ کی تاسو ته یو داسې انټرفیس راځي چې څنګه تاسو په یوز ټول فار پر باندې کلیک وکړئ ملګرو تاسو ته یو داسې انټرفیس راځي په دې کې به اوس تاسو دلته په داسې سرچ بار کې چې هر ویډیو و هر شی په باره کې تاسو ویډیو و هغه به دلته تاسو سرچ کی هاو ټو سکسسفل آن یوټیوب چې څنګه تاسو په سرچ باندې کلیک وکړئ ملګرو دلته چې دغه کم ټیکس دی دلته به تاسو کې وګورئ په دې کې مختلف ټیکس دي او خوندور ټیپزونه چې دي هغه به تاسو په خپل طبیعت او په خپل دغه باندې دي کاپی کړئ چې څنګه دلته تاسو په کاپی باندې کلیک وکړئ او هغه به تاسو کاپی کړئ او خپل په ویډیو باندې بیا سرچ کړئ ګوګل پلینر چې دی هغه سخت دی هغه د پاره به تاسو آی ډی جوړوئ ګوګل کیورډ پلینر چې دی هغه د پاره تاسو ته آی ډی جوړول غواړي بعد د آی ډی سره
جوړ سی بیا به دغه تاسو ټیک زو دغه کې ورشي دی هغه را دغه کوي بیا به تاسو په خپل ویډیو کې دغه کوي و سٹارټ نو باندې څنګه تاسو کلیک وکي مثال دغه رقم بس تاسو آی ډی جوړوي د آی ډی بعد سبب بیا تاسو کې ورشي دی هغه راپورته کوي نو ملګرو دغه ریپیټ ټیک چې کوم دی دا ډیره ایزی او اسانه طریقه ده تاسو دغه څخه کار واخلي او دغه څخه خپل ټیک دی هغه اخلي او خپل ویډیو باندې استعمالوي نو ان شاء الله تاسو ویډیو به لازمی په سرچ کې راځي ملګرو کوم چیر ویډیو خوښ شي ویډیو لایک کړئ ملګرو سره شیر کړئ په نور دا شایسته ویډیوګانې کې به سره ملاوي شو الله حافظ.